امام زرکشی رحمت اللہ علیہ یو لوی امام دا تفسیر تیر شوی دے اگی فرمائی یو کس حجو کو او دا حج نباد دا بیت اللہ شریف دا دروازی درشل اونی وا او دا حمد اوے امر گری لکی نے خبر مکو اللہ مبخ اگا حمد تاسو ما سرم یو دلو آئے الحمد للہ بجمیع محامده الحمد للہ بجمیع محامده الحمد للہ بجمیع محامده طول حمدنا اللہ لرس ابیتی پر طول حمدنا اللہ سرا وی کال بعد آغا کس بیار آغی او بی اقسی درشل مبارک اونی وا او دا دعای غستلا وی حاتفی آواز وطوشو چستا خو دا پروسکالنے دا دغی جملے آغا ثواب لا پرشتو ندی برابر کلی و پرشتی پلی کلو باندستلی شوی خدا طول برکتون دا چاری دا رسول اللہ چاری در رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم اللہ پاک منگلا سونا نعمتوں را کڑی دی اللہ پاک بضرور بضرور منگنا تپوس کی ثم لتسألن یومئذن عن النعیم و من کمزوریو و دام دا اللہ پاک احسان دے لگا سنگا دا جلالین شریف خطبہ کی را دی الحمد للہ حمدن موافیاً لنعمه مکافیاً لمزیده بعض علماء فرمائی کہ دا حمد چا ادا کنو دا اللہ پاک دا طول نعمتونی و قسم شکریہ ادا کلا محترم دا اللہ پاک نعمتون بشمیر دی اللہ پاک بے ضرور بے ضرور تپوس کی خویوخوا و ان تعدو نعمت اللہ لا تحسوها زمان دا وسن شمار بہر دے قبل طرف تسم لتسألن یومئذن عن النعیم لان دی با اللہ پاک ضرور بھی ضرور تپوس کی ادما عزیزانو اللہ پاک پا منگ دخپل نعمتون زباطن نکی بشمیر نعمتون را کری دی زباطن را بانے صرف پا یو نعمت کی محترم جی پا طول نعمتون کی اللہ پاک پا یو نعمت پا منگ زباطن نکی نو آغ نعمت با طول نعمتون نلوی نعمت بھی اوکا نبوی آغا نعمت جناب محمد رسول اللہ طولوی صلی اللہ علیہ وسلم لقد من اللہ علی المؤمنین اذ بعث فیہم رسولا البتہ پدیسر اللہ پاک کو مؤمنانو باندی احسانو کو یہ پدوی کے دا محمد رسول اللہ علیہ وسلم گو دی عظیم حسی رو لے گلا بیاد نبی علیہ السلام خو بشمیر صفات تی عزت مندو دی وقت پوری تقریباً 32-33 ہزار کتابوں دا نبی علیہ السلام پر سیرت باندھی لکھلی شوی دی لیکن سو کم دانی شوی لے چھ ما دا نبی علیہ السلام دا سیرت حق اگا ادا کلی شو او نی سو ادا کولی شیدت مندو یو دا معراج واقعی تا منگا محترم مو گورو خب بیا بعد صفات دا سی دی چھ اللہ پاک نبی علیہ السلام لے خصوصی ورکڑی دی لکو دا معراج صفت دا نبی علیہ السلام خصوصی صفت دی دارنگی دا خصوصی و ذاتی اوصاف ہونا یو وصف اگا تاج و تخت ختم نبوت دے اگا عقیدہ ختم نبوت دا اگا دنیا تا آخری پیغمبر رالی گل دی چلا پاک دا نسبتونا صرف زموستا کل پیغمبر محمد عربی صلی اللہ علیہ وسلم تا نصیب کردی محترمو نبی علیہ السلام دا طول عالم دا پارا او دا طول عالمون دا پارا اللہ پاک پیغمبر را لے گلے کہ نبی الانس دے نو نبی الجن دے نبی الملائکہ دے نبی النباتات دے نبی الجمادات دے بس ما سوائے اللہ سچی دی دا طول دا پارا جناب محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم پیغمبر دے بلکہ نبی الانبیاء نبی المرسلین رسول الانبیاء رسول المرسلین اللہ پاک گردو لے او اللہ پاک دا پیغمبرانو نا وعدہ غشتے دا نن
د دې کابیر علماو چې ګڼ شمیر په سټیج تشریف فرما دي، زمنګ امیر محترم حضرت مولانا سید شمس الحق صاحب دامت برکاتہ اللہ علیہ، اور محترم انجینئر حافظ محمد جان صاحب دامت برکاتہ اللہ علیہ، اور زمنگ محترم مدثر صاحب، اور دی سر دے مرگرو د دی تنگی د ٹول یونین کونسل او د یونٹو پدی لگ وخت کے چې دا دی مشان ختم نبوت کانفرنس نن الحمدللہ منعقد شوی دی، نو سنگ چې د یو رکوٹی بلب د بجلی کنیکشن میٹر تتلی ٹرانسفارمر تتلی گریڈ سٹیشن تتلی ڈیم تتلی د کرنگی د دی ختم نبوت کانفرنس کنیکشن آغا ختم نبوت کانفرنس تتلی دے کم چی عالم ارواح کی اللہ پا ختم نبوت کانفرنس منعقد کرو و اذ اخذ اللہ میثاق النبیین لما آتیتکم من کتاب و حکمہ ثم جاءکم رسول مصدق لما معکم لتؤمنن به ولتنصرنه، مزید تفصیل دی آیات کے نکم، صرف دا خبر کوم کہ پا دی کانفرنس کے دا محمد رسول اللہ من تاسو امتیان اٹول وے الحمدللہ، او پا گا کانفرنس کے صرف انبیاء کرامو تانا سوک دا بوزوگی چی آخری پیغمبر سوک دے، وے آگا پیغمبر دے چی دا معراج پا موقع دا انبیاء سوک امامو، او نبی بسوکی آغا سوک بھئی چی دق امام پسی چا اقتدا کرے دو چا پسی موس کرے، اس پاگے موقع کی غلام قادیانے وہ نا، مسلم کذاب ہو نا، اسود انسیو نا، طلحہ سجاہ نمی خدا آغا وہ نا، زما محترم ہو اللہ پاک نبی علیہ السلام سر کم محبت ساتھی پا انبیو باندی دا لازمی کئی علماء پا دی پی گی زما وا مرونو لام تاکید و نون تاکید سرا لتؤمنن به، معلوم داشوا چی ہر پیغمبر پدی مکلف دے چی آغا با پا محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم باندے نفس ایمان نہ بلکہ ضرور بے ضرور ایمان روڑی، ٹول پیغمبران پدی بوند دی پابندی اسی ذات مندو دا پیغمبر علیہ الصلوۃ والسلام دغ وصف ذاتی وصف خصوصی عقیدہ ختم نبوت جدہ نبی علیہ السلام سلام دا ذات سر تعلق لری، الحمدللہ منتاسو دے علمو پا دے باندے پی کڑیو جدہ نبی علیہ السلام خبری تا توجہ ساتے دنیا تا دا راتلون پس دا قیامت پوری بل پیغمبر راتلون کی نشتا، کل من یو خبر اور مرگری پا خپل ذہن کی ٹک گئی خدا غی نے لگ مخ کے تل پکار دی، منگ دا سے اورو چی دا نبی علیہ السلام نا پس بل پیغمبر رات لن کی نشتا، نو دا نبی علیہ السلام پا جن کے چچا دا پیغمبر دا بھی کڑی دی نو آغی سر بسکو، لہذا مرگری دی دا سے وی چی دا نبی علیہ السلام دنیا تا دا تشریف روڑلو نا پس بل پیغمبر رات لن کے اغا نشتا، او دا سلسلہ دونا اللہ پاک مخ کم خالی پر خودلا کہ عیسیٰ علیہ السلام اللہ پاک اسمان تا اخی جو او 571 سال دا تیری گی او پیغمبر علیہ السلام تا اللہ پاک دا لار مکمل صفا کی بل پیغمبر اللہ پاک دی دوران کے نہ رالی گی، او بے عیسیٰ علیہ السلام خود جم دے دے دویم اسمان کے دے، نو اللہ پاک پزمک والی نپری دی چی سوک دا تصور مونو کی چی محمد رسول اللہ شتا دی او بل پیغمبر ہم پزمک باندے لا موجود دی عیسیٰ علیہ السلام پشک، نو عیسیٰ علیہ السلام آغا دویم اسمان کے دی، نو دام دا ختم نبوت دلیل دی دما محترم، نو دا رسول اللہ مبارک دنیا تا دراتو نباد، او الحمدللہ پا دی خپل محنت باندے مطمئن اسے گئے مسلم کذاب دا علماء تا اسو منتا بار بار دا واقعہ ذکر گئی جد دا نبی علیہ السلام پر زمانہ کی دا پیغمبرے دعوہ کڑے وا اور نبی علیہ السلام تے خط نکلو من مسلمت رسول اللہ استغفر اللہ زانتے دا رسول نسبت کڑو، نبی علیہ السلام زمان غیرتی پیغمبرو ہر پیغمبر غیرتی بھی نصر تو بمسیرت شہر، نبی علیہ السلام فرمائی اللہ پاک دیو میاشتی پا مسافت زما مدد کلی دی زما مدد کلی شوی دی پا دشمن با دیو میاشتی نلری دی نبی علیہ السلام اغروبو
نبی علیہ السلام تو واپس خط لگی مسلمہ تو کذاب تے پیغمبر ادا وگی تے نفس دروغ جن نے تغڑ دروغ جن تمام محترم گوری باطل پر ہر دور کی خپل محنت کی دا صحابہ کرام مبارک دری قول دی مرگری ٹول ماتا گورے 1,24,000 1,44,000 1,70,000 لیکن آغا وقت کی دا مسلمہ کذاب پیروکار 1,00,000 عزت مندو خا مسلمہ کذاب پیروکار گورے دا 19-20 فرق دے کو منگا کم قول والو دا صحابو دا 1,24,000 اور دیکھو مسلمہ کذاب سرا 1,00,000 کسان دی لیکن الحمدللہ نن پا کربو تعداد کی دا محمد رسول اللہ امتیان موجود دی او نہ مسلمہ کذاب شتا او نہ پاغ باندی او دروغ جن دا غلام قادیانی پشانتے ایمان رولون کی پا باطل باندی الحمدللہ یو امتی شتا دی دارنگے با یو وخراش انشاءاللہ جے پا مخدز مکہ با نوم قادیانی کا خیری نہیں پاتے سنگا جے دا قادیانانو نوم تا منصوب دا ربوی خار داغی نوم بدل شو پچن اب نگر باندے جے سنگے دا خار نوم ختم شو دا قصے بے کا خیری نام و نشان انشاءاللہ ختمی گی محترمو پدہ گے قیدہ خودی علمو من شکر الحمدللہ پیکڑیو جے پیغمبر اسلام دنیا تا دراتلو نبت روس تو قیامت سبا پوری بل پیغمبر رات لڑکی نشتا وہ قیامت کے وبیاد چا پیغمبری خصوصی چلی گئی خصوصاً دا جناب رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم داؤد علیہ السلام تو اللہ فکو فرمائی جت تلاوتوں کا داؤد علیہ السلام ب تلاوت شروع کی دا سورہ دخان سورہ دخان دا کم کتاب سورت تے دا قرآن کریم پچا نازل دے پا محمد عربی صلی اللہ علیہ وسلم اور بیا نبی علیہ السلام تعالیٰ فکو فرمائی چت تلاوت ہوگا نبی علیہ السلام تو سلام با دا سورہ یاسین و سورہ طہٰ تلاوت شروع کی سورہ یاسین و سورہ طہٰ پکم کتاب کی دی قرآن کریم کے پچانا دل دی پر رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم بان اور دا سون بشمیر سون حافظان دلت موجود دی یقال لصاحب القرآن اقرأ وارتقی ورتل کما کنت ترتل فی الدنیا دا دغی حدیث لان دے چھ دا ٹول حافظان پر رد قیامت دا کم کتاب تلاوت کیا کتاب پچانا دل دے پر رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم بالے اور بیا با اللہ پاک پخپل دا قرآن کریم تلاوت فرمائی نہ اللہ پاک جب پخپل دا قرآن کریم تلاوت فرمائی نو دغ قرآن کریم پچانا دل کڑے دے پر محمد عربی صلی اللہ علیہ وسلم بانے نو آخرت نے ام خصوصی پیغمبری بل چا چلی گی دا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم ادا عقیدہ دا الحمدللہ منگ دے علمو پا دی پیکڑو دا دونو وقت لری عزت مندو دے یو عقیدے دا پارا یو آیت کافی دے یو لفظ کافی دے یو حرف کافی دے اگر گورے کذبت ثمود للمرسلین سمودیان و دا پیغمبرانو تکذیب کو ناگی تو خو صرف یو پیغمبر صالح علیہ السلام راغلو خو دا یو پیغمبر تکذیب دا سی شو لکہ دا ٹول پیغمبرانو یو آیتم دے عقیدے دا پارا کافی ہو لیکن اللہ پاک ایک سوی کہ آیتوں کے دا عقیدہ ذکر کرے دا یو آیت دا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم دا مبارک خلینا چھے دا اللہ پاک منگ تر آگے لے بس خبر ختم دا گا آیت دا سورہ احزاب آیت نمبر 40 ما کان محمد ابا احد من رجالکم بس دا آیت کافیو دارنگی یو حدیث مبارک دا نبی علیہ السلام کافیو 210 حدیث کے دا عقیدہ ذکر شو دریم دلیل اجماع دا امت باقی دا پا عقیدے دا ختم نبوت مناقص شوی دا سلورم نمبر سور لسا وکال دا مسلمان دا تاریخ دے چی دا رسول اللہ مبارک دا راتلو نروس تے بل دا روغ جن پیغمبر ار سوک چی دے پا ہر جامع پا ہر نام چی دے دا کہ حقیقی پیغمبر نا پس سوک ندے برداشت کرے امت مسلمہ علاج کرے دے مسلمان حکمران دا غی علاج کرے دے دا سمشوی دی چی سہر یو کس دا پیغمبر دعوی کرے دا پخی نمخ کی مخ کی آگا گرفتار شوی وہ چکل دا انگریز پلیت قدمون لگے دا نو آئے دن چی سونا تحریکونا دا قربانو دا زادے روچت دل پدی سر بے ہوشوا ریپورٹ کے دری خبر را لے چی قرآن بختمولی جذب جہاد بختمولی او دارنگی علماء بختمولی دا علماء تاریخ تاو تا معلوم دے آگا طرف تنو دو دری کالگی دری لکا نسخے دا قرآن کریم ضائع کرے شوئے
او د جذب جهاد ختمولو لپاره د غلام قادیانی نه په دروغ د پیغمبر دا وکړه. دیکھو یو عام کسو منشیو بس الکوټ کې پکچرو کې منی ډېری بہت راتلی نامعلوم طرف نہ ہوتے تو وہ پیسے ملاوے دے دے 1839 یا 46 کے پیدا شوے دے پخپل جن کے دے چیسی دعوی کڑی دی شپگتیاں دعوی کڑی دی متضاد دعوی کڑی دی کلوی ز آدم علیہ السلام ام کلوی نوح علیہ السلام ام کلوی ز حجر اسود ام کلوی کرشن اوتار ام کلوی سیم کلوی سیم مردار یو دے کہ بکواس غگی وی زدہ اللہ پلار ام استغفر اللہ زدہ اللہ بی بی مستغفر اللہ زد اللہ زی مستغفر اللہ زب اخبل اللہ مستغفر اللہ وہ دیکھ کلم ندی ویلے کہ جہاد یو مقدس عبادت تے او تاسو دا انگریز مخالفت گئے پر یہ دو خبر کلک ولاڑو ام دا جہاد پا حرمت باندے او ام دا انگریز پا پیروے باندے چتا ہو دا انگریز سر وفاداریو کے وہ چھے کل عزت مندو پاکستان جوڑ شو الحمدللہ نو بدقسمتین زمنگلوں بنے وزیر قانون اندور آگئے دا فوج مشر عیسائی راغے او دا ملک وزیر خارجہ قادیانی راغے ہندو عیسائی زمنگ مذہب نہ چھڑو وہ چھ قادیانی زمنگ مذہب چھڑو نو علماء کل پکلار کی نی الحمدللہ علماء را پورت شو او دا 53 تحریک ختم نبوت تحریک کو چلے 10,000 مسلمانوں قربانے ورکڑے ننچ پدے زیم نور محمد کے لکھے او دی علاقہ کے او دی شیرپوں کے منگ داوائی اچھے تاج و تخت ختم نبوت تاج دار ختم نبوت داد آگ قربانو برکت تے الحمدللہ 10,000 مسلمانان شہیدان شو 1,00,000 گرفتار شو 10,00,000 متاثر شو او دا علماء یوسو مطالبے وے چہ قادیانیت دے غیر مسلم اقلیت قرار کلیشی دغه مردار دے دخبل حدینا لر کلیشی دا کلیدی حدونا دے قادیانان ختم کلیشی حکومت دے وقت دا قادیانانو پا مرس دا تحریک ناکام کو وقتی طور لیکن اگس کروٹا الحمدللہ ایرو کے پرتوا وہ چکلا پا 1977 کی الیکشن شو آگا الیکشن پا یو ایشو باندے ہو شو دائیں بازو والے اور بائیں بازو والے کم دائیں بازو والے آگا اسلام پسند یادے دل اور بائیں بازو والے چکمو آگا جدت پسند اور ترقی پسند یادے دل آگا الیکشن شو تاسو تا پتہ دا شیخ مجیب الرحمن صاحب التپا مشرقی پاکستان کے اگٹلا دلتا کی بٹو سے بو گٹلا دلتا ددی اکثریت را گیل تے داغی کو صحیح نسبت قائم شوی نو پدباڑو نسبتوں نو د مجیب الرحمن مشری غنات لا پا اگ تناظر کے پسن 1973 کے د کالجو نو الیکشن شو اگا اون پدغا ایشو باندے او شو دائیں بازو والے بائیں بازو والے چونکہ پدغ 70 الیکشن کے توجہ پورا ساتے قادیانانو آغا وقت کی دا پیپل پارٹی سر خپل مرست کڑی وا ندی وجن محترمو آغی پا دیر ستم باندیو بیاد دنگا دا سٹوڈنٹانو الیکشن ام پا دنگا بیس باندیو شو پا دنگا ایشو باندی او شو چکل دنگا الیکشن آغا کی دو نو چکم الحمدللہ مسلمانان دا ختم نبوت شقانو او دائیں بازو والو آغی دا دعوتو چلو دا ختم نبوت او چکم بائیں بازو والو آغی پا بازی سٹونو باندی دان سر قادیانانو درل نو وی ہم تو ڈوبے ہے سنم تم کو بلے ڈوبیں گے ناگی پخپل مگر پینل اوبیل او جسو قادیانان وسر ولالو ناگا خود پیل شو اگی پخپل باندی ڈوب شو بیا عزت مند دا قادیانانو دا خوب سے باطن اگا خوب او پزڑ کے بیا دا سٹونٹانو دری سلور میاش دے پل محنت کلو ستڑو نو پا 22 مئی 1974 باندی دنشتر میڈیکل کالج دا سٹونٹان دا سواد پٹور باندی رالل دوی ریلے والا سر رابطہ اکلا زما محترم عوام رونو الحمدللہ دی علماء دا پیغمبر علیہ السلام دا دین طول نسبتونا محفوظ پاتی کڑی دی دون محنتو کے چکی پوست سو چپ یو کلاس فور ٹائپ پوست باندے دا نا امدہ سے خلق رانی شی زمانگ پا دی کی دا دین ام نقصان دے دا دنیا عزت مند نقصان دے اگر ریلے سر رابطہ اکلا دا اتو ریلوے سٹیشن ہو سٹیشن ماسٹران دا قادیانانو زم عزت مند پکم روٹ چی اگی پہ خور تراتل غستل آگا روٹ ہے وطا بدل کو پا بدل روٹ باندے راوستل او در ربی پر ریلے سٹیشن ہے راوستل در ربی پر ریلے سٹیشن باندے دا پاکستان دا آزادی دون روس تو خبر دا دا 22 مئی 1974 خبر دا عزت مندو پا آگا ریلے سٹیشن تازو توجہ میں مطلوب دا چی سونا خلق بطلل نقادیانانو بخپل لٹریچر پمپلٹی پاگی کی تقسیمو لیں
هغه سلونټانو کې چې کله لټریچر تقسیم کړو هغې خو په دې ایشو باندې الیکشن لړاو کړې وه، شور شغربو شو، هغه کالجیان رخصت شو، هغې ریکارډ وکړ چې دا سلونټان به واپس د سوات نه دې ریلوې اسټېشن ته په کم تاریخ را دي. بیا 29 مئی باندې 1974 کې عزتمندو هغه سلونټان دلته راغلل، مختلفو ریل اسټېشنو باندې دوی راتلل. دوی چې کله سرګودې ته رورسېدل یو ځای بل ځای ته، نو زما عزتمندو د اتو ریل اسټېشنو قادیانان سټپ وایز د یو اسټېشن هغې نه م ریل ګاډي ته راختل، دې معلومات کړو چې د روسو طرف نه تقریبا دریم نمبر کومه ډبه هغه را روانه ده، په هغې کې هغه سلونټان دي. هغې سره هاکې وې، هغې سره موکې وې، هغې سره کوتکې وې. هغه سلونټان چې کله د چناب نگر اوس چې ورته ویو مخکې ربا ریلوې اسټېشن هغې ته روختل رو رسېدل، هغه قادیانان پرې راجمع شو. او د قادیانانو دلته کې د مرزا ناصر نه وروسته چې کوم مشر و مرزا طاهر، د هغه په مشرۍ کې د هغه سلونټانو ډېره بې حرمتي وشوه. حتی چې یو قادیانی د یو مسلمان کالجي سټوډنټ په خوله کې وړې بولې وکړې د عزتمندو، هغه لوی اوږد تاریخ د عزتمندو نورو لماو بیانات کې زه خبر مختصر کوم. الحمد لله دغلته کې نږدې زموږ حضرت مولانا تاج محمود امروډي رحمه الله هغې هم د هغه ویلي یو افسر لاړو سانیولې، دا ټول حالات یې ورته عزتمندو ذکر کړل. په لږ وخت کې هلته د فیصل آباد مسلمانان راپورته شو، او دلته کې د دغې علاقو چې کوم مشران دي د ریلوې بعد هغې رابطې کوي. قادیانانو قصدن دقلته کې ریلوې هغه ګاډي ایسار کړی دی چې کله رو رسېدل مسلمانانو شربتی بسکټې د علاج معالجې هغه ار سوفی عزتمندو د بدقسمتۍ نه په هغه وخت کې د پنجاب غلام مصطفی کر هغه گورنر وو او حنیف رام یې هغه وزیر اعلی وو. نو د بدقسمتۍ نه د حنیف رام ښځه د هغې نوم دی شاهین رام، دا د بلوچستان د یو قادیانی لور وه، دام په ده واده وه، او د ده بله لور د پنجاب ټیکس بورډ په چیرمین باندې واده وه. زما محترمو سوچ کوی کومو کومو ځینو ته د خلکو ځان عزتمندو رسولی دي، څنګه چې نن زمونږ اټامک انرژی دي عزتمندو هغه ځان رسولی دي. زمونږ مخدوم او مکرم حضرت اقدس جناب خواجه عبدالماجد صاحب دامت برکاتو ملالیا چې زمونږ ستاسو د دې علاقې د اکثرو بزرګانو د علماو خصوصا د فضالای الله اکبر ویر علماء دیوبند جناب حضرت مولانا عبد الماجد صدیقی صاحب ختم نبوت، پیر حزب اللہ جان صاحب، علماء حق، علماء دیوبند، الحمدللہ دا زمونږ بیل خوش قسمتی دا ستاسو د خوش طبیعت د پاره به یو شعر د تو ما وی ما چې ویلې تا منلې وی تا به د داسې یارې خون لیدلې و نه. الحمدلله مونږ چې څه ویلي دي تاسو منلې دي چې په دې سور نور راغلی دا سعادت ته الله پاک حاصل کړی دی الحمدلله. خواجه سے مبارک زمنگ ستاسو دا اکابرو او دا اکابرو دا اکابرو دا مرشد امام الصلحاء والعلماء حضرت اقدس مولانا خواجہ عبدالمالک صدیقی رحمہ اللہ چې زمنگ ستاسو مشرانو نو منگ اوری دلی دی دا خانیوال خواجہ صاحب رحم اللہ او الولد سر لابیہ شیر کا بچہ شیر ہوا کرتا ہے. الحمدللہ دا آغی عظیم گدے او دا آغی جامع الحمدللہ خلف الرشید او د حضرت جانشین حضرت خواجہ سے مبارک اغی تشریف فرما دی اغی ان شاء الله بیان کی بیا شب قدر کی داغی دیری دا. بہرحال زما محترمو اغه تحریک روچت شو دری میاشت تحریکو چلے دا خدا سے نا تاسو یقینو کی ما پرون دا تاریخ کتو مې الحمدللہ زمونږ کابر سونه ویخو چې کابر په غلګ وخت کې سونه اجلاسونه پاغی ځان له درسلو غنټی لګی ان شاء الله ابدان لا مرګری به تاغلی ټیچر ادھر کی بیا وګوره. بہرحال الحمدللہ غدرې میاشتې مهنتونه وشو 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 او څنګه چې پرون نا بل ورځ 6 ستمبر یوم دفاع پاکستان، الحمدللہ پرون بیا 7 ستمبر یوم دفاع ختم نبوت تولوائے الحمدللہ. دې دوو تاریخو په بنا باندې قادیانی د دې ملک غدار دی،
دا آئین غدار دے دا قانون غدار دے منگا تاسو پا دے ملکی اسی گو کو مدرسہ جوڑو رجسٹریشن ہے کو کو نکو کو نوری دارے جوڑو دینی دارے دنیاوی پریدا منگے رجسٹریشن کو کو نا دے یو ملک دے شہری دا پارا پا یو سٹیٹ کے چی یو کس اسی گی داغد پارا چی کم شرائط تی نو یو شرط داغد پارا دا دے چی دے با دا ملک دا نظریاتی حدود ام قائل وی دے با دا ملک دا جغرافیائی حدود ام قائل وی قادیانی ام دا ملک دا نظری دشمن دے ام دا ملک دا جغرافیائی حدود دشمن دے دا ملک نظریہ دا قرآن و سنت دا قرآن و سنت پیسلہ دا چی دا جناب رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم راتلو نباد قیامت سبا پوری بل پیغمبر اگر راتلو ان کی نشتا لہذا دا نظری پاکستان ام دشمن قرار شو او دا ملک جغرافیائی حدود منگ تاسو تا پتا دا چی پا بون رہے منگ سر کم کم ملکو ندی دا قادیانان و دا خپل باطل الہامی عقیدہ دا چی منگ دا پاکستان پا جوڑی دو باندی خوشحال نیو وا وقتی تاور منگ دا تسلیم کرے دے منگ دا اکن بارت قائلیو او یو وقت برا دی چی پاکستان با ختمی گی او منگ با دا پاکستان نخپل مڑی اگا قادیان توڑو اے انشاءاللہ دا پلیت مڑی بتا سوڑے پا مقدس مکبا نیو قادیانی پاتی وی نبا دا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم یو دشمن پاتی وی دا محمد رسول اللہ ختم نبوت بم باقی وی او دا محمد رسول اللہ دا غلامان و دا ملک پاکستان بم انشاءاللہ قائل وی انشاءاللہ بے شمار نعرے تکبیر نعرے تکبیر تاج و تخت ختم نبوت تاج و تخت ختم نبوت عالمی مجلس تحفظ ختم نبوت محترم گور قادیانانو نننا پوری د 7 ستمبر سن 74 پہ سلام نه لیدا دا زمنګ د ادارو ذمہ داری دا ادارو والا الله بدن تپوس گئی د 7 ستمبر د اسمبلی پہ سلام نافذ کے 38 سال بعد دا افسوس خبر دا چې اغه د اسمبلی کار روی رستو اغه چاپ شو او بیا پا 26 اپریل سن 84 باندے کم امتناع قادیانیت آڈینن پاس شوے دے چہ قادیانان بزان دا پار شاعر اسلامی نے استعمالی نہ دا اگی پاسداری شوے دا نہ دا دی پاسداری شوے دا نہ دا ملک آئین دا حق قادیانی طور کئی چہ اگر دے پا کلیدی عہدہ باندے راشی سنگا کلاس فور ٹائپ عہدے نور اقلیتی پدے ملک سونا خلق دی اندوان دی سکان دی اوغیتا ملاوے گی دا ملک دا قانون لان دے اور زمان خدا الحمدللہ ایمان دے منگا دا قانون مخالفت نہ کو منگا قاضی تمینت کو چیسا دا پاسا 1500 گستاخان پدے ملک دا ناموس رسالت پکی سنو کے 255 لان دے دا سزائے موت دا پیسلے مستحق پاگی کی 55 گستاخانو باندھ پیسلہ شویدا لیکن افسوس صد افسوس کہ دا پاکستان پا تاریخ کے ننا پوری یو گستاخی رسول تا دا 295 سی دفعے لاندے سزائے موت دانے دی ورکل شویدا نعرہ تکبیر نعرہ تکبیر علماء دیوبند صاحب زادہ پیر مفتی گوہر علی شاہ صاحب پیر حزب اللہ جان صاحب جناب حضرت مولانا مفتی عبد الرؤوف شاکر صاحب جناب حضرت مولانا عبد الماجد صدیقی صاحب علماء دیوبند ختم نبوت سر بکف سر بلند نعرہ تکبیر و محترموں جس دل میں محمد کی محبت نہیں ہوتی صلی اللہ علیہ وسلم اس پر کبھی اللہ کی رحمت نہیں ہوتی میرا یقیدہ ہے اگر ذکر خدا میں یہ نام نہ ہو شامل عبادت نہیں ہوتی قاضی خپل پیسلی نافذ کی او چکل دا قاضی پیسلی نہ نافذ کی گی نبی آبد رسول اللہ غازیان الحمدللہ اگر پیسلی پخپل سرونو باندھ انشاءاللہ نافذ کی گی منگ دا ملک دا اسلام دا طول الحمدللہ خیر خوایو دا زمونگ ملک دی عزت مندو منگ بدمنی نو غاڑو پا دے ملکے لیکن پا کم گستاخانو چی کسیون شروع دی آگی تا دی قرار واقعی سزا ورکلی شی دا خبلا پا دے دے باند خبلا نیم پریدم علماء مرگری اگر دیر رالل ای با تفصیلی خبر کئی دا دے کانفرنس دا پار دیر تیاری شوی دے او الحمدللہ جامع علی المرتضی رضی اللہ تعالیٰ عنہ تنگی نیر غاڑ اختر آباد دا غی دا طرف نا دا دے کانفرنس دا کامیابی دا پار الحمدللہ
تین کروڑ کرتا درود شریف ویلے شوی دی او نبی علیہ الصلات والسلام تا تو پکلی شوی دی اللہ دی دغه سے د ټول مرګو اخلاصونه قبول و منظور کی ان شاء الله خدمت بکو د ختم نبوت دا به وعده وی د ټولو ټول بکو کن ان شاء الله او د عالمی مجلس ته پوس ختم نبوت د صادر لاندې بکو تاسو ذلی دی مداری ما ته حوالہ کړی دا زمنګ محترم حضرت مولانا عبدالروف شاکر سے اگر بلور زم اجلاس کیو ما دی توی مان دازی مواری والے زما دا خوخه د چد دی عام مسلمان په هیڅ باندې خدمت کوم الله دی توفیق نصیب کی زمنګ 400 امیر محترم دی حضرت مولانا عبدالوهاب صاحب دامت برکات مولا علیا زمنګ شبقدر امیر محترم دی حضرت مولانا میاں محمد ایاز حقانی صاحب دامت برکات مولا علیا او زمنګ د تنگی امیر دی حضرت اقدس مولانا حضرت مولانا حضرت مولانا سید شمس الحق صاحب دامت برکاتهم العالیہ او زمنگ د بابا جی الحمدللہ خلف الرشید دے ننے آغا نور بچم الحمدللہ خدمت تو ولار دی او نن بد بابا جی روح دیر جات انشاءاللہ خوشحالی اللہ دستا ہو دا طول جد خیر نصیب کی اللہ خوشحال لرا هذا و آخر دوانا الحمدللہ رب العالمین رقت عینای شوقا ولطیب طرفت عشقا فأتيت إلى حبيبي.